السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب العالمين الحمد سنانا بعد زخبل طول پشتنو رونو خواندو تا او مشیرونو کشیرونو تا دیر پا عذاب سره ام جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو و دی رب العالمین نا پورا پورا امید سوتم چی تو سی ورو جو بے سوک چی بیمارون بی اگو دی پورا ای اللہ نا سوال کم چی اللہ و تا روخ سیعت ویر کی و سوک چی مردی ای اگو دی پورا دی اللہ تعالی نا دی بخنی طلف کم چه اللہ دی آغو تا بیچت جنتو نبیل کی. سلام نباد زدی رمضان پا فیکیج بانی تو سر خبر کوم چی تیر کولی الحمدللہ سلور سوا شلو کسو فیملیو تا تو سی پا دو ساو دی اللہ تعالی پا فازل سر مو آغو تا پیکیج رسول دے چی پا اغو کی پیکیج کی شل کلو میڈیم چکون سپیشل وڑا دی اغاو پینزه کلو کوهی نور ویڈی پینزه کلو نره سلا وریجا پینزه کلو غاٹی وریجی پینزه کلو چینی یوارو خوبزا دوا کلو بی سن نیمه کلو تور پخی یوا کلو چنو دال یوا کلو مسورو دال یو کلو چنی و یوا کلو گجورا او یوا کلو د نسکو دال ټول ټال 15500 په شل روپیه مو پیکیج اخیستی و او د دې پیکیج سره هر هغه یتیمه فیملی چې هغو سره وړه ماشومان یتیمان وي او هغې پلور وفوت شوی وي نو هغو ته انشاءالله مو یا درې زره روپۍ کیش هم ویر کړي دي چې دا هم د دې نورو خلکو سره یو ځای یا هغې ماشومان نوي کپړې واچوي. الحمدلله دو ټول سلور سوا شلو فیملی و تا مو یر سوالی و چه اغا سپره دوگ بیسود وزیر گره پا بی چوکی ممریز دوگه تر چر صده پوری نگومان تا پیدا سی چیسی زوخیل پیرپایی امانگرد پوری نوشار مردان تخبای شیخابات تا مو یر سوالی و دو ټول دو بوتو سی وینه ایمو سا دی طولو دی موبایلونو لمبارشتا ایچاسا چه خپل موبایل نو یقی گواندی لمبار مو رخسته ده و اغو تا هر دریم سلورم کاستا مو تلیفون کرده ده و دا خبرمو کمفرم کردی ده یو یو سیستا پوست چی آیا دو تا دو شهر رسیدله ده کنه ده رسیدله. الحمدلله داگه مو پشتن کردی ایمو جا پا ویڈیو او سم سوک داسی تیروس کئی چی کنی یرا دو پیسی پتایی نو خیر یا خو روژه ندر اولی او دو دی 420 کسانو لیست مو سرا ده تکڑا دیشی ٹھولو تا دی تلیفونو کی چی توسو تا رسیدلی دی او کندی رسیدلی مو خو اخپلا چی سمرا کولیشو نو ار دریم سلورم کاستا می تلیفون کرده ده الحمدلله اغوی تا رسیدلی دی سامون چی سمرا کی دلیشو اوی تی روز نمک که سره اخپل کوشش وکی او چې څومره حد ته کولی شي ټلیفونونه وکړي هغې نه پیسته چې نوي رسیدلی بیا دې تیروز وکړي. نو دا یو ځل بیا زه وضاحت کوم چې تیر کال پیکیج چې و مو ته هغه په 15500 شل روپۍ میلو شوی و اوس هم دغه پیکیج مو ته په 7300 روپۍ باندې میلویږي چې هغه د هغې نه تقریبا 2000 روپۍ ګران شو و موږ به دا کوشش کوو چې پیسې څومره راسي او انشاءالله تعالی دې پیرا یمو کوشش دی چې خپل کلی سریخانه او پورې کوټلي کلان نه شروع وکړو خو په دغې کې به هغې کسانو ته انشاءالله میلاویږي چې یا خو بیمار وي او یا کونډي وي او یا خپله مزدوری کوي خو په مزدوری گزارا نه کیږي لکه نن سبا 800 روپۍ دیوړي ده هغه کسانو ته به نه ویر کوم زه چې کوم کسان
زون زلمی دی توکاتی بی خو مزدوری نکی که آقا دا بونا جوڑا کی موتا چی مزدوری نمیلوی جی نوی ما بودا جواب بی چی تو تا مزدوری نمیلوی جی نو دای باریش پک سوا تس سوا کسون چی مشکلی تروسی ای تو پا کدی که سنگی مزدوری کی آقو تا با انشالله بی کهو نو انشالله دی پیرا کوشش دی موجا دغا دای چی دی خپل کلی نشورو کو بیا بدا سی پا سپری بنی پا ڈاک بنی دغا سی وزو سپین خوک جلو با دغا سی بوزو انشالله چی سوم رسیدل شو تیر کولی سالور سوا شل کسونو انشالله کوشش پکو چی دغی نوم زیاد چی کسوک دا پشتنو کی چی تو سی ویلی پا دی روژه کی کوی مخ کی وی اپلا دیپلا نکوی نو پا روژه کی دغا دای چی یو حدیث کدسی دای چی اصو مولی و انا عزیبی الله یای چی روژای مودی پورا دا و زوی دی اجرونه بی کوم دی نورو میاشتو یو لیسو میاشتو اجرونه ملائکو تسپوره لی دی و دی روژه دی میاشتی اجرونه الله پا خپلا لیکی و یا الله سرسو کی سو بلا نشتا چی سو مای لیکی نو زتو سی طولو کلی ولاو تا پشتانو تا چی سم را هم دی زتو سی تا دا ریکویست کوم چی انشاءاللہ تعالی پا فرسٹ اپریل بونی پیلنی اپریل بونی روژا دا اوس و تا تقریبا 15 سلویش ریزی پوتی دی نو کسو زکوت ویر کوی یخی روت ویر کوی دوڑا پا دی که شا زبردست کور کئی ویلی چی موی پا کیرون یتیمون مسکینون ټول په دې کې راولو مالدور په کې نه راولو نه په کې چا خوتر کوو چې دوم خپل دی د ته به زیات وي کو یو پو نه دی 100 ګرام به چاته زیات نسی انشاءالله او پورا زه دا په خپلې نګرانۍ کې دغه کور انشاءالله سهار ته رسوم چې سو پوری وي صرف غرض مې د الله رضو دی نو په فرسټ اپریل باندې روژه ده که تاسې څوک هم زکوت یا خیرات مو ته رارسوې او تر 15 مارچ پورې مو موته راورسو نو موته به د خوراکې لغونې ارزونې میلو شي ځکه چې کله روژه ډېره نږدې شي نو د خوراکو قیمتونه ډېر زیات وخیژي ای تیر کال په نسبت باندې 40% سامانونه په اوس ختلي دي د ویډیو مونه زیاتیږي خو صرف دغه التجا کوم چې که څوک دا یي چې زه زکات په روژې کې وباسم نو په دې باندې هم یو حدیث تا چې یو صحابي تپوس کړی و چې آیا زه خپل زکوت مخکې ویستل شم نو جواب ورته دا میلو و چې هو ته مخکې ویستل شي خو ورستو نشي ویستلی نو که چیرې څوک یي چې نه زه یې په روژې کې ویستم نو یو څه پیسې چې کومې زړه نه تو ویستلې وي هغه په دې کې ویر کا وایي هغې نه پیستا چې کله ته زکوت وبیسې نو دغه پیسې ته نه بیا منفي کا ماینس یې کا او په دې شکور کې خپلې پیسې ولګوه چې خلکو ته خوراکي ماشومانو ته خوراکي میلو شي او دې سخته سختۍ کې دې سخت وخت کې ای تو پیسې خلکو په کور روشي نو زه به انشاءالله دا ویډیو په وایس کوټلي کلان باندې هغې باندې به اپلوډ کیږي او په دې کې به زه خپل موبایل هم نمبر وی کوم انشاءالله نو ما سره کانټیکټ کول شي زه په برمنګم کې په سټیج پر کې اوسېږم او که څوک په سلیخوانۍ کې یا په کوټلي کلان کې پیسې ورکول غواړي نو حاجي سیاءالدین چې حاجي صاحب اولحسن زوی دی او د الحبیب بینک سلیخوانۍ کې هغې سره یې دوکان دی هغې ته دا پیسې ورکړي نو انشاءالله تاسې پیسې به هم په دې ځای کې په کور روسي او خیر سره انشاءالله دا چې زه وکړمه دا کور چې زه خلاص کړم او که بیا هم چې چا څه شک او شبهات وي نو مډل او پروژې کې انشاءالله مو سره به ټول لیسټونه وي سره د موبایلو نمبر و نو چې څوک هم ورته ټلیفون کول غواړي زه به هغې ته خپل لیسټونه په ویډیو باندې ور سینډ کړم زه امید ساتم چې په دې ویډیو باندې به تاسې پوه شوي وي او تاسې ټول به مو سره په دې ښه او په دې وچت کور کې پوره پوره مدد وکړي زه د رب العالمین نه تاسې ټولو دپاره دعا غویم چې الله په مو روغ جوړ ساتي صحتیو به مو ساتي او په دین باندې مو پوره پابند ساتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ